محترمو بعض عیوب د زناورو داسې دي د څارو چې دغه عیوب په وجه باندې قرباني جایز نه وي. مثلا دا ښکري دي، که دا ښکري د بیخ نه ماتې وي او هغه ګودي ته رسېدلې وي نو بیا په دغه څاروي باندې قرباني جایز نه ده. یا د څاروي غوږونه دي، دواړه غوږونه یا یو غوږ د تهایي حصې نه زیات کټ دی، په دغه ځناورو باندې هم قرباني نه کیږي. د کرنګې محترمو بالکل ړون څاروی دی، نظر یې د سر نه لګي، په دغه څاروي باندې محترمو بیا قرباني نه کیږي. او یا محترمو داسې څاروی چې د هغه خپه بالکل ماته ده، هغه مذبحخانې ته نه شي تللی د قربانۍ ځای ته، نو په دغه څاروي باندې هم قرباني محترمو نه کیږي. د کرنګې محترمو یو څاروی دی او په هغه باندې داسې یو بیماری د خارښ تی پی چې د هغه خارښ د وجې نه ټول څاروی متاثره دی، خو داسې څاروي باندې محترمو قرباني نه کیږي. یا یو څاروی دی دومره بالکل کمزور لاغر دی چې هغه دغه دا ګودا د اډوکي پکې بالکل راوتی دی او کمزوری دی او تګم نشي کولی او د هغه کمزوري بالکل ظاهر ښکاره ښکاریږي، نو داسې قسمه څاروی محترمو مه اخلي. دې علاوه محترمو یو څاروی دی دغه لکه بالکل کټتا، تیهی ایسی نه زیاته کټتا، زیاته ایسی کټتا، په دغه څاروی هم نه کیږي. یا یو څاروی دی دغه غاښونه اکثر غاښونه نشته غورځېدلي دي، په داسې څاروی هم نه کیږي. یا سترګې نظر بالکل د دواړو سترګو نه تللی دی. یا محترمو دغه یو اندامې کټ دی بالکل د بیخ نه، په دغه څاروی نه کیږي. غوږونه یې کټ دي بالکل د بیخ نه. نو داسې قسمه څاروی ځناور چې هغه کې دا قسمه لوی لوی عیوب وي په سترګو کې، یا د هغې غاښونه یا د هغې غوږونه درې میسې نه زیات کټ وي، یا لکۍ کټ وي حد نه زیاته کټ وي درې میسې نه، نو داسې قسمه څاروی باندې محترم قرباني نه کیږي. کوشش دا وکړو چې څنګه موږ تاسو ځان دپاره د دنیاوي کار کسب کې داسې سیزونه الو چې هغه د عیب نه پاک وي، ښه کپړه ځال له لټو او د کرنګې ښه سواري ځال له لټو او د کرنګې ښه پیزار ځال لټو. تمام محترم دا یو ډېر اهم عبادت دی، نو په دې کې څاروی چې کله موږ الو داسې لټون به کوو چې د دې عیوبونه بالکل پاک وي. لکۍ به هم وګورو، سترګې به هم وګورو، غوږونه به هم وګورو، جسم باندې چې لوی خارښ خو پې نشته، تیونه به داسې وګورو چې بالکل اچکړه څلور تیونه دي، هغې کې دوه یا د هغې نه زیات خراب دي، په دغه څاروی هم نه کیږي. یا بکرې دوه تیونه دي، په هغې کې یو خراب دی، بیا هم پې قرباني نه کیږي. داسې هر اندام د څاروي لټول چې هغه عیوب پکې بالکل نه وي، پاک صفا وي. نو الله رب العالمین دې موږ و تاسو ته توفیق را نصیب کړي چې د قربانۍ لپاره داسې یو څاروی وګورو چې هغه د عیوبونه او داسې قسمه بیمارونه بالکل پاک وي. الله رب العالمین داسې عمل عبادت اکه عمل خوښي اکه عبادت چې خالص د الله د رضا لپاره وي او بالکل د عیوبو د کمونه پاک وي.